السلام عليكم. ملت سرپ شتا نشتا هي بده بل لاغلي كسا او دا سعوديه والے بسوري ورغل ريت بڑا وي كن نه بیا راش ها وا سعوديه والے بسوري السلام علیکم زم تاسو سرور تاسو ملګری امید کوم چې تاسو ټول یاران دوستان به خیر او جوړ به بای موسم سردار انګ دې چې پرونه داسې د قواریز دا او پرون هټډ باران شوې دې خمدیدار او دا زمون غنم دې چې مو د پټینه راوړې دې اوس مو په تار پالونه چولې دې خب ټټ لام د شوې دې او بیا هم لاندې ګړې به بچې دې او بونه کنه د یو جام پیتر پالنه چولې دي او دا زمونږ غونډې الیاس خان دي د ساروی بار تر ایست دي په پټی ته اوس دغه دیوال له ګړو کې اون تکیو د باندې دا لخکته او دا دیوال د چې کوم وارو باسلې د بار ته سرن له په دې باندې راوړي د تمه دا دیوال چتکا نو دا ویا نه راوړي نو اوس دغه حساب کتاب دي موسم الله دې خیرو کې الله نه بسوال کوو چې موسم خپل رڼا شي ټول زمیدارانو فصل بار پروت دی او خمزیدار را رسیدلې فصل دی او چونکې موسم صورت حال دغه شان خراب دی هر زمیندار چې کوم دی دړه نه یو الله خبر دی دعا به کوو چې الله پاک ته زموږ په دې کې نصیب وکړي ښکلې فصل را رسېدلې دی یاس دیوال وخو مېله کډیر ګډو چل ناراض باران چې کوم دی د ګډونو وګوري والے ته واسو دي او ډیر خراب حالت د فصل موږ دعا کوي چې په خیر سره رڼا شي ها نو اوس به دغه هو د موسم پس حق نه باندې سو خبرې ترې وزو کاټلنګ ته نور څه کار هم نه کیږي نو ما چکر و لګو لګ جوار دی هغه به وېسو او منډای ته او یو سو تیمان مو جمع کړی دی نو هغه به وېسم صحیح ده نو چې څه هم یې په تاسو سره شیر کوم چرته زما مونږ سره اوسه حجی جوړ شو کباړی بای زو کاټلنګ ته کباړ به وېسو جوار مې نه اوسې دا به وېسو صحیح ده حجی نو دار اور رسیدو خپل پټو والا اسی په لار روان یو کنه دا پټی زموږ په لار روان نه نازي نو موږ ایت استه بده دے دا منظر خو یدا پرونی منظر دے چې باران شوی او دومره هټه وی چې تش گاډه په مشکل سره روته د پټی نه رانی نه پات دا ما هم تاسو ته کاری نه دا ترالی دا دغه کله مو دومره دومره بل باران شو بیا چې کوم دین مشکل او د پټی نه راوتل دا زموږ بل یو گاوند دی هغه چې کوم دین راړي ډګه کړنا په پاتې او زموږ پرونی حالت چې کوم تاسو مې ټرایو خوله دا په داسې بوختو کې ګیره شو چې بس بیا ته دا ټریکټر راوتل مشکل و او بس دا ټالیم په ځای پاتې کړه ټریکټر مو ته نه کوړته بوتلو الله پاک دې کې چرنا شي او ټول مسلمانان هغه خیر سره خپل فصل کورون ته دن کی او نصیب به کې وکي دعا به دغه کو بقای زو کاټلنګ ته وسه بل دا ټیمان نو واغستل دا به وسو کاټلنګ ته او خرص پې کو کلی کې دای چې لګریټ کم کینو مې زو زاسم کاټلنګ الټزما دا به مې سما
او د کور څخه ټکا پکا سودا دا هغه مو کو نو چرته زما مو سره اوسه دا زمون د کلیواله منډای دا او غنم جوار چې څو هم یتا سورولې شدل ته ها وربشه سونو مینا بسل له غله دا غتا زل تلولې وګوره کنه امیر زبا سوشو دا اون ساتي نو بس جوار ملور کړل د خیره سره په 200 کم په 200 روپے باندې من او کباړم دینه مخ کې ورکو 160 روپے باندې ټیم نو تاسو راتلی شئ دلته کې خمدیدار خبريات سره بدنه هر یو غلچی هغه بدنه اخ جنا السلام علیکم څنګه هي ملت سره پښتا نشتا هي په ځای بل لاغلی کسو او دا سعودي والے بسوري ورګه لګريټ بڑا وای کنه بیا راش ها واه سعودي والے بسوري اخیرو او سعودي دا یو دا چې دا سعودي والے راګه دا ها 570 مړه گزارا کو یارا پیله ته بلا کې موټر سایکل دلا سره بعد دا سودا وکړه لا کمان خلولې د پرونو هغه بم روباشو او غنم به دلته راوړو راغلو ترالی پسې اوسترالی وباسو اوري او تاسو سره دا منظر شیر کو هغه ملګری راغی او وی چیرې روباسی نو دا تاسو د دې حالت کتی شي هني دونه لګه کړو دا غنمو او بیا هم چې کم نه نو بس پرې خو زره دوه درې قطه تینا دونه زولو چې بس هغه ته وانګلول اوري اوس هغه ملګری راغلی دی هغه دیني اوسټریټر راوسته وباسو سپدا ټرالی وباسو ښه ا پلاستیک پتی لرکو ها ابو جانو وی چې بس سیدا وباسو ها
زچی چلو چلو زچی چلو خالیو خطا حدا خیره سره فرغادو ساسه که اوس لیٹ میٹ پک سمای کر گاڑی روخه جو ما شاء الله برابر پرون مکلم دوا او نن موسم په خپل فرغادا سو یار دی بارا کې ها خې پساو کړې ښا لو اخر سره دې ټرو ټالي رو وته له خیره غنم مو کور مه ته وګرځو ان شاء الله تر شي کوبه هغه ولا بم تر سر شي کو بس دې زبانه خپل ولا ختمو ما چرته چې ښا د آباد بریالیو سه مون په خپل دواګانو کې لازم یا ساته ان شاء الله ملاوي کوم په یو خپل ولا سره دعاګانې کوئ دعاګانې ورکوئ.